السلام علیکم ملګرو ورو بچي مې څنګه تاسو له پته د پټمنل به ګټري چیرې نو را احساس کوم دې بیا گرفتار شو نو یا رښتیا گرفتار شوی دا حقیقت څنګه تاسو له پته د بده سیټ باندې بدا پټو چې کوم دې تاسو ویني چې بالکل دا یو جنې اتکړې وته پلاس کې دي او د دې شکل چې کوم دې بالکل د نو را احساس پرنګ دې د سیټ باندې تاسو د اتکړو ول پټو مینه فاتو سر بیا د نو را احساس پټو هم دې د دې حقیقت سره شریک کوم چې را د سوکته یا کار سوک د ول گرفتار شوی دا نور احساس ده کنه دا نو د دینه روسته چې کوم دې د خلک د پوسټونه کې د تصویر نه او هغه د خپل پیج نوم پیج بدغه هي ښه یا نه وغیرہ او د پوسټونه چې کوم دې روان دي اخر ګنامه سده به بس گرفتار شو دا مختلف قسمه پوسټونه په خلک کې د دې حقیقت سره زه شریک کوم چې را دا اصل کې سوکتی دا بل پټو به تاسو وسوینه دا غټ ګروپ ته چې کوم دې په شمار باندې ودی تلګلی کوټا پریس کلب دا په کوټه کې دي زنانو بس چل کړی دي اوس پته نشي چې یار دوی غلا کړی دي یا نور څه په دغه کې راغلي دي دا په شمار باندې د جنکی چې کوم دی پریس کلب تر راغلي دي خدا د کوټه پریس کلب دی کوټه چې کوم یادېږي دا د هغه پریس کلب دی دغه پټو چې کوم دی چا کرپ کړی دي دا تاسو کته شي نو په دې کې بالکل صحیح خبره چې یار په دې کې سفر نشته ځکه چې دا نقاب د دې اتکړو ول جنې او د نور احساس نقاب دا تاسو ویني چې دا یو شان دی نو په دې وجه باندې خلکو دغه کرپ کړی تاسو په دې چې یار د خلک د معمولی خبرې نه دومره زوره دومره شور دا غینه جوړ کی تر ټولو سوشل میډیا په غوبل باندې شي جاره دا رښتیا دا کار شوی دا صحیح سم نشته دا چې کوم دی د بل زی سوک دا د کوټه پریس کلب دی نو کېدې شي د کوټي وی د غزه سر تاریخ لرونکي او دوی خپل بل څه کې سبې کړی نو ټول ملګرو لخوا چې جردان نور احساس نه دا پټوان چې کوم دی بار بار لګي دا کراپ والا فوټو چې کوم دی تاسو تاسو ویني دا پټو ډیر ملګري لګي په واتس اپ باندې چیرې دا د گرفتار شوی دا د باندې حقیقت یې سامنے مطلب مخې ته راول چې راس اولی گرفتار شوی دا نه د گرفتار شوی نور احساس دا بل جنې د خام ملګرو ټول ملګرو لخوا چې ویډیو سره لایک کړئ مخې شیر کړئ چینل کې کوم ملګرو نه سبسکرایب لري سبسکرایب کړئ چیر شاله دا سندې وی حقیقت سلیټس ویډیو باندې تاسو سره دا غیب ډیر پاسانه ملایويږي ډیر مننه ملګرو دې ویډیو ته کتل.